د قرآن هغه لوړ مقام یې سینه کې داسې پروت و هارون الرشید سره د لوی بادشاهۍ په محل کې به 3000 نه واله 450 پورې نوکرانو خدمتونه کوله او دا به ورسره نوکرانو تنخوا باندې به یې ساتلي وو. خو که تاسو زما په دې خبره باندې خوشحاله شوې او زړه کې م تمنا راله چې زما حکم رامدم داسې شي نو چې په خبره پوه شئ د زړه د اخلاصه به سبحان الله وایي دا 4,000 خادمان چې د هارون الرشید او زبیدې بیبي په محل او حرم کې به اوسېدل دا 4,000 باندې به د قرآن حافظانو. هارون الرشید راغی بابا جان او پلار ته وی مبارک شه ستان وصي او زما زوی د قرآن حفظ وکړه او ورته وی تا ته دې مبارکي ما ته خو به اله مبارکي وه چې هارون الرشید په خپله د قرآن حافظ وی تاج خو به د حافظ قرآن پلار ته په سریږي نیکه ته نه او هارون الرشید د قرآن عاشق د رسول الله عاشق د الله د دین داعی د مسلمانانو امیر المؤمنین هارون الرشید الله دې په قبر د انوارو باران اورئ په زوړ ځان د پلار د تاج د سر د پاره په زوړ ځان باندې د قرآن کریم حفظ وکړه. الحمدلله زما او ستا په وطن کې داسې بادشاه شته زما او ستا په وطن کې بادشاہ هغه دی چې په اسمبلی کې پاسي یا چرته د اسمبلی د کمیټو اجلاسونه او تلاوت د قرآن کریم پې کوي او په انګلیش کې ورته ریټن مخې ته ایښی نو په قل هو شریف کې هم 3 ځل غلطي خفه کېږو به نه څوک د دفتر نه اوزګار نه دي څوک د زمیندارۍ نه اوزګار نه دي څوک د جرګو نه اوزګار نه دي څوک د پردو چوکونو د قصو قطارو او د اجرو نه اوزګار نه دي خفه کېږو به نه څوک د نورو غلخورګو نه اوزګار نه دي. قرآن پیشه جماعت پیشه ملا پیشه مدرسه پیشه خو انشاءالله جنت هم لوی دی رحمت هم لوی دی. خو د الله نه سوال کو چې ربه د قیامت په ورځ به دا قاریان مولیان یوازې جنت ته نه ځي زما آواز چې د تمامو مسلمانانو زن او مرد په غوږونو کې پرېوځي الله دې دا ټول مسلمانان دې حافظانو سره جنت ته داخل کړي. خو برکت خفه کېږي بیا هم وایم ستاسو نه دی زه خلکو ته دا ویم او نن یې تاسو ته هم ویم چې په کم کلي کې امام بخاري ښخ دی د دغې کلي مقام ډېر لوړ دی وخت مختصر دی خو یو امام بخاري دا هغه شخصیت دی امیر المؤمنین فی الحدیث دی په فن کې امام الائمه دی د ټولو نه انتهایی ماهره او باهره او نابغه روزګار محدث دی د پیغمبر د سننو د پیغمبر د احادیثو حافظ دی حجت دی او زمونږ ستاسو د امت مسلمه فخر دی د هغه کتاب بعد کتاب الله مقبول د تمامو خلکو د لر او بر مقدمینو او متاخرینو پنیز عند الله معتبر دی د هغه په کلي کې به طالبان او دینی پتنګان سالکین لکه د باران د څاڅکو را روانو 1,000 کم 1,00,000 کسانو تی بخاري ډایرک په ډایرک ویلی نن هغه امام بخاري چې 3,00,000 حدیث ورته په یادو او عالمان حافظان هر طرف د اولیاء مرکزونه خانقاهونه مدرسې مفسرین محدثین حفاظ قاریان او دینداران او صوفیا خو نن چې کوم ځای امام بخاري ښخ دی شپې تجربه چمن دی خلق تصویران وباسي خلق عزتمندو په موبایل ویډیوګانې جوړوي خو ستا د دې پیزان قاري صاحب په شان قاري نشته چې د مونځ وخت راشي او چاله جمع ورکړي. سوچ وکړئ چېرته لاړل هدایي مولا دا ملګري ناست دي زه ورته سپریم کورټ وایم طالبانو سره ما سره د 2 کالو نه هدایه په درس کې ده زه وایم سپریم کورټ دی سپریم کورټ بچیانو بادشاه دی امیر المؤمنین سپریم کورټ دی قاضي یو خوا ولاړ دی دایي بل باهو مداهله گواهان دی یا قسم دی هدایه پرته ده فیصلې پې کوه سپریم کورټ هدایي مولا د اصحاب التخریج نه دی د ابن حمام مام طحاوي زاهد الکوثری سے فقه العراق و حدیثهم کی وی
دیوی مرتبی ملیان دی او عزت مندو داغ پکڑی با طالبان پتنگان لقد سیلاب را روانو یو عالم وی داغ پکڑی کی یو دکان تورلم یو پیغل خرس کی یو ظلموٹے اور تولار دے دلمن نیرا کاگی ما دا منظر اولی دا زور نزدے شما دی بی بی تموے سوکی دا سوکتے سغواری ما تویزی مور دامی زوے دے او دے ما سر پا دی وقت کی پا زنا بانے اختشوے دے دا اگا کری دی چھ دا علی ابن ابی بکر الفرغانی المرغینانی او دا فقہ دا حدیث لوی امام دا فقہ لوی امام دا غبا کری کنن ولی عزت مندو چھ دا علم قدر نکی گی بیا با دا امام بخاری پکری کے دا سے خلق پیدا کی گی امام بخاری غندی سڑے بتیزی یقبض العلم بقبض العلماء خلق تنگ کے امام بخاری خلق بھی عزت کے امام بخاری خلق عزت مندو دیر ٹارچر کا دعائے اکڑا ربا کمرگ را لخی مال مرگ را کے تبی ونی و اقضے کی وفات شو ہر تنگ کے خاکشتے نن و تبلد البخاری وی نن ہدائی ملا نشتا دا غبکلی کی میان دو سر زنا کی گی ولی دا علم قدر نشو آغا بغداد آغا بصرہ آغا کوفہ چھ دا علم غر دا صحابہ کرامو او دا پیغمبر خدا دا علم حقیقی وارث حبر الامہ عبداللہ بن مسعود عبداللہ بن مسعود عمر فاروق بغدادیانو تورکا ورطوی زان بانے میں تحصل ترجیح درکلا ما دسی مولا پا دنیا ندے لی دلے دا پیغمبر حدیث تے چھ پکم خبر عبداللہ بن مسعود رازشی رضیتو ما رضا بھی لہو ابن ام عبدن زوم پیغمبر پاغی رازیم علی سے بفرمائل اوجز المسالک کی قطب الاقتاب لکی وی خدا دی حضرت عبداللہ بن مسعود سرخو کی کوفہ و بغداد بصرے دا حافظان و راتا ڈککلا ابراہیم نخی پیدا کو او امام ابو حنیفہ پیدا کو امام حمادی پیدا کو قاضی ابو یوسف پیدا کو امام محمدی پیدا کو حسن بصری پیدا کو سفیان سوری پیدا کو پیرانی پیر عبدالقادر جیلانی پیدا کو امام غزالی پیدا شو نن اقا بصرہ نن اقا کوفہ نن اقا بغداد شیخ الاسلام حضرت تقوی دا پیرانی پیر درگاہ تور علم امام سرناستم دا مدرسو تذکر رالا ماوے چھ دستار بندے پاکستان کی دی مرکزو ندی خانقاو ندی جہاد دے دعوت دے گری دی پکڑے دی مدرسی دی دستار بندے دی ختم نبوت سیرت کانفرنسو ندی دنکا میلادونو پروگرامو ندی راتا پجڑا شو راتا وی ہاو دلالت الحال سرت سے تعبیر کوم چمن کے تخت پر جسدم شہ گلتا تجملتا ہزاروں بلبلیتی باغ میں ایک شور تا غلتا کلی جب آنکھ نرگس کی نتا کچھ خارتا باقی بتاتا باغ بارو رو یہاں غنچا یہاں گلتا دلتا دے امام ابو حنیفہ مدرسہ دلتا دے امام غزالی مدرسہ دلتا دے پیرانی پیر خان قاوہ دلتا دے حسن بصری خان قاوہ دلتا دے رابع بصری خان قاوہ دلتا محدثنو دلتا سفیان سوریو دلتا سفیان ابن عیینو دلتا ابراہیم نخیو دلتا قاضی القضات قاضی ابو یوسفو دلتا قیاس الاحناف امام زبرو نن وطن اوران دے مدرسہ نشتا خان نشتا چی دا علم قدر نشو خودے تیواغستو پاکستان خلکو خیبر پختونخوا خلکو دلتا پیغمبر نشتا دلتا صحابی نو خدا طورنا زیادہ دینداری پتیز و شکرانے پتار سبحان اللہ وے پا تمام عالم کی دا طورنا خدین خدا منگو تحصل را کرے دے دا علم عزت پکو کبا نکو انشاءاللہ انشاءاللہ ہم سم نرازی علم عزت پکو کبا نکو انشاءاللہ قاریانو تب انشاءاللہ عزت ورکو کنبو ورکو انشاءاللہ سنگا چی دا یارانو دوستانو ودنائی جوڑی والا کوئے سیری والا اڑے دیگونا ور چلوے آو گڑانا لالوے دا اللہ دا رضا دا پارا عبداللہ بن عمر دا عمر فاروق زید رضی اللہ عنہما امام قرطبی فضائل دا بقرہ کی لکھی
چې صرف سوره بقره ختمه کړه نو غوی حلاله کړه. سبحان الله. بیا ځکه ونه وي دی غوا کې لږ تاواني کېږي لکه چې غوی حلاله کړه. غوا هر انس رضی الله عنه امام دارمی لیکي چې قرآن به ختم که دستاربندي به جوړه کړه. زه ته تعبیر په دستاربندۍ سره کوم. فجمع اهله ودعا لهم. خلق به را جمع کړل، دعا به ورته وکړه. او دعا خلق مخکې یو څه خبرې وکړي نو دعا کوي، او چې خلق را جمع کېږي نو خلق چې جمع کېږي نو د هغې اجتماع وجه ورته وایي چې ولې مې را جمع کړي نو تقریر به هم پکې کړي، او د هغې نه علاوه به یې پکې غوا حلاله کړه او خیرات به یې وکړه. سبحان الله وایي. امام مالک ته حافظ قرآن سپلې سمې کړې. امام عالم المدینه دی، بس هغه ځان له لوی مناقب دي. سی به سپلې راواغېستې په سر یې کېښودې، وی چې حافظ قرآن د قرآن حافظ راته سمې کړې په تیز به وایي چې تاخ کې ولګېدم. دلته عالم له څوک عزت ورکوي، خفه کېږو به نه چې عزت نشته دی نو دین هم نشته، خلکو نوزي لګیا دی. دی جماعت مدرسه کې لږ دین دی، خفه کېږو به نه. نوره خوا ګورې ټول سا دین دی. سودي کاروبارونه، غلاګانې، کډنیپنګ، قبضه مافیا، او معیشت هم تباہ، سیاست هم تباہ، پالیسی هم غر کې، اندرون بیرون. هاي مونږ او تاسو برای نام مسلمانان په ډیران سپین صادر پروت دی، نور دننه باتروم دی او ګټر دی. آسی څوک د کلمې گویاونکي دي، خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و دماغ مسلمان ہی تو کچھ بھی نہیں. خپا کی گیا مو دھوکا کی گیا ماں. حقیقت قرآن دے، حقیقت اسلام دے، او کنین ور بشی خبر بشی د قبر دروازہ د آخرت دلوی حشرگاہ د پارا غټ لار او باب دے. ہر سڑی بپی ورزی کہ غریب دے او کمالدار، کہ مولا دے او کامی، کہ حاکم دے او کہ محکوم، کہ منی او کہ نی منی، کہ مسلم دے او کہ کافر، بیا بپتو لگی افرسن تحت رجلکا ام حمار، چی دا خپیلان دے دی ٹٹو دے او کاستے او کہ خر. بیا بدا تمام علمنا، دا تمام رسمنا، دا تمام ہنرنا، تمام دولتنا، تمام عزت مندو سپیشلائزیشن ختم شی. بیا با زما استاد دی نرے آغا امی زمیدار انپڑ چی دا اللہ دا دن سرے وابستگی وی پا قبر کی ملائکہ تخوائی چی ربی اللہ خود دی وطن آغا ہولڈر دا تعلیماتو پا آخری دنیا ناس دا دنیا دا رسم و رواج نا متاثر دا یورپ دا کلچر علمبردار دا سیکولرزم دائی انشاءاللہ دا ہر چا جواب باو کی. خو پا قبر کی بدا اللہ دا ملیکی جواب نشکولے ہا ہا لا ادری بوئی انشاءاللہ وائے. او دلتا با خدای پاک چی پا اسم نپوئی گیا غلم خدای جبا کی دا طاقت واچی چی پا عربے کی بوئی چی ربی اللہ. انشاءاللہ منگتا سو ٹھول بدا جواب کو انشاءاللہ ہوئے. انشاءاللہ دا دی عالمانو بقدر کو کبا نکو، انشاءاللہ دا قرآن عزت بکو کبا نکو. انشاءاللہ دا مدرسہ شروع دا خپلی بچیانے بدل تراولو انشاءاللہ کنه براولو. کالج تے سکول تے ہم لے گئے پخپل خپل ماحول کے کو ایجوکیشن تے ہم لے گئے چتا